داغه د پاره سیدنا عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ 35 لاکھ مربع میل باندې د الله کریم د دین جنډه رسوله پخپل باندې چې داغه نظام کې چې دین مبارک سفر کړي وي او دا دین مبارک ښکارا حضرت سیدنا ابو عبیدہ بن جراح رضی الله تعالی عنہ ور سره دی او بیت المقدس فتح شوه دی او دا مبارک روان دی بلار کې او نیر راغې او پاغه نیر کې چې کله دی مبارک ور کوزیدل نو موزه وی هغه موزه اوخ کله او چې کله هغه موزه اوخ کله نو دا موزه دوانه داسې په دی اوغو باندې راوا چولې موزه اوخ کله نو په دی دوان اوغو باندې هغه موزه کې خو دی بیا روان نو بس خیال ورته نو هغه موزه پرته ودلتا سفر شروع نو چې کله بیت المقدس را نږدې شو حضرت ابو عبیدہ بن جراح ورته وی چې اوس خو بداغي اشراف او داغي لوی لوی خلک ولاړی د صلیبیانو نو ته خو امیر المؤمنین نو قربان دا موزه د دې د نه راکوزه کا یعنی دا خبره ټیک نرخ کاری ماتا چې کله حضرت عمر فاروق صاحب دا خبره واوریدا یو ډېر لوی آه یو کا اسویلې یو کا او بیا و فرمایل چې ابو عبیدہ بن جراح کدا خبر استانه علاوه بل چا کړی وی جان تو ہو نقال اللہ امت محمد ما باغد حضور دو امت دا پارا دے برت مقام گرد ولی داغین پس ورطا یو تاریخی جملہ ویلے دا اواغ تاریخی جملہ تر دا حضور دا غلامان تا پارا تر قیامت پوری مینار نور دے اواغ تاریخی جملہ دادا چاگی مبارک ورطا و فرمائل چی کم یو قوم مهما قوما نطلب العزت من غیر ما اعزن اللہ به اذلن اللہ ار اغا قوم چې په کوم لارو کې الله اغلا عزت ورکړي دی اغا د عزت والا لارې پرې خاو دا او په بل طرف باندې شو نو رب لا یزال بدل د ذلت نه علاوه بل څه ورکړي بیا یې نفس ورته فرمایي چې مونږه خود د کائناتو د ټولو نه کمزور ترین او ذلیل ترین قوم مونږ الله نه پیژند مونږ د کعبه مبارکې اون د توحید مرکز کې بوتان خودلیو فاعزنا الله بالاسلام اللہ کریم چ مونږ لا عزت را کړې دے او نن ګرځي کو په فرش باندې او مونږ چ کم دے د عرش فرښتې زمون په مقام باندې رش کای عرش فرښتې زمون په مقام باندې چ کم دے سکای اگر رش کای او مونږ ته سلامونه کای او جنت زمون محتاج دے فاعزنا الله بالاسلام دا عزت را کړې دے اللہ کریم جل جلاله صرف اور صرف د اسلام د خاطر را کړې چې دا کم دین د خاطر الله عزت را کړې دې دا اکه دین په طریقو کې بیا عزت ده او چې نه د اسلام لار دې پرې خو دا د عزت لار ودا دې پرې خو دا او تاویز په IMF پسېما نو د IMF د پار باندې دوم رزلیل کېږي چې د خپل ملک ټول اساسې بنن ته غاڼه یک دې داغي د پار داغي د پار بت دوم رزلیل کېږي چې تب د خپل قوم عزتونم چې کم دې خرڅه تب د خپل قوم ننګ او غیرت هم خرڅه او داغي باوجود به مغیتانه نه خوشحاليږي دبا لکه د سپو هغې ته منتو نه کوي د هغې باوجود به هغه تانه نه خوشحالیږي ستا معیشت په بیا هم ډوب روانی که دا دې د مدینې منورې جانان مبارک خوشحاله کړی و د اسلام لار دې خپله کړې وه والله چې طالب الله په دنیا باندې م عزت درکړی وې د ټولې دنیا سرداری پیدا له درکړی وې او دا صرف د خپلې خبرې نه دي صحابو چې عمدک اسلام ته ځان ور واچو نو اسباب صحابو سرم نه تو دا مو آیا چې مونږ په سبان دی جنگو کو مونږ په سبان دی عالم کفر تستر گیو خایو تا سره خو هر څه موجود دی تا خو په دنیا کې اسلام ایک واحد اسلامی چې کم دے اٹامک پاور ہے اٹمی طاقت دے در سرا تا سره خو آغا اسلحہ او خدا او آغا ٹینکو نا دی چا آغا یو اسلامی ملک سره نشتا تا سره هر څه موجود دی او کپا دے غیرت ایمانی باندے تا دا حضور علیہ السلام در تزان سپارلے ہو دے اسلام پلار باندے د اسلام د پاره د عالم پور تکړې وینن بد ټولې دنیا سرداری الله تعالی در کړو ادا عزت مندو اسلام خپل طاقت لري اسلام خپل قوت لري قبل امیر المجاهدین حضرت خادم حسین بابا جی رحمت الله تعالی علیہ بچ کم جمله وې دا جمله شاته وې ډېر لوی پروتو هغه بس نه وې هغه جمله هغه مبارک بدا فرمایل چې اسلام خپلی پاور رکھتا ہے اسلام خپل طاقت لري اسلام طاقت تاسو ګوره کې دې شي سوال لسنیم سوا کال پس به خلکو وې چې نه نه اوس خدای ټیکنالوژي دور دے اوس خدای بٹنو دور دے اوس خپل تنه میزایل فائر شي او زرګونو کیلومتر لرې لاړ شي خپل ټارګټ ولي نو اوس چرته اوس خدای طاقتونه نه اوس ټیکنالوژي کې چې کم دې مهارت حاصله